د ننګرهار کوټ ولسوالي چې یو زراعتي او حاصلخیزه ولسوالي ده، ډېری اوسېدونکي په کرنه بوخت دي چې د نورو کرنیزو حاصلاتو ترڅنګ سږ کال شفتالانو ښه حاصل ورکړی. شیرزاده چې په یو جره ځمکه یې د شفتالانو بڼ جوړ کړی، له خپلو حاصلاتو خوښ دی. ما په جرب ځمکه کې یو باغ کرلی دی، انشاءالله ښه خدمت مې د دې کړی دی. د دوی په باره کې، سرې په باره کې، د خشاوي په باره کې ښه کټ مې کړی دی. انشاءالله دومره نتیجه راووته چې ټول باغدارانو نه زما دا خواست دی چې ښه خدمت یې وکړي، ښه حفاظت یې وکړي، نتیجه به همداسې انشاءالله ښه راوځي. یاره انشاءالله چې زما په فکر باندې ما بل کال یې خرڅ کړی و، هم داسې یو 1000 منه یا 1050 منه مال ته هغې وړو، سږ کال انشاءالله 2000 منه. د کوټ ولسوالۍ یو بل بڼوال وایي د تېر کال پرتله یې سږ کال حاصلات ښه دي او د پام وړ زیاتوالی پکې راغلی دی. ما په یو جرب ځمکې باندې د شفتالانو باغ کرلی دی او موږ یو ثمره لیدلې ده، ډېر حاصل یې ورکړی دی او موږ آینده کې غواړو چې موږ سره کومک وشي او موږ سره مرستې وشي، هم د سرو او د دویانو د دې دغه نه، او غواړو چې موږ سره ډېرې کومکونه د خلکو کې، موږ د باغ نه خوشحاله یو. د کوټ ولسوالۍ د زراعت مدیریت اړوند د طبیعي زیرمو مدیر وایي دې ولسوالۍ کې د شفتالانو 150 باغونه جوړ شوي چې له جملې 80 باغونه ثمر ته رسېدلي او ښه حاصل یې ورکړی دی. هر وخت موږ راځو دلته د باغدارانو ته ټریننګونه ورکوو، دوی سره جلسې نیسو، همدارنګه محصولاتو ته یې معرفي کوو، د ټریننګونو په بخش کې د آبیارۍ په بخش کې دوی سره همکاري کوو، د سرې او د نباتي امراضو د مخنیوي په بخش کې دوی ته ټریننګونه ورکوو، معلومات ورسره وخت په وخت باندې شریکوو. دلته کې ډېر ښه والی راغلی دی. همداسې نور باغونه چې دي د هغوی حاصلات هم کال په کال باندې انشاءالله ښه کېږي او په همدې اساس باندې موږ کوشش کوو چې باغدارانو ته هم ټریننګونه ورکوو، هم د شاخبرۍ باره کې ورته معلومات ورکوو او هم د آبیارۍ او نور بخشونو کې ورته معلومات ورکوو. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې د ننګرهار په بېلابېلو ولسوالیو کې باغونو جوړولو ته تر بل هر وخته پاملرنه زیاته شوې چې د بڼوالو په خبره د غنمو او نورو کرنیزو محصولاتو څخه د باغونو حاصل ښه او ګټه یې زیاته ده.